أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء. تیرے جمع میں دا صدقی متعلق ذکر کرے ہو کہ بخبل مال کے دا اللہ ای صدق خدای دا وینا مطابق پکار دا سنگی دا انسان پا بدن دا اللہ حق دے اغیط بدنی عبادت وی لکا منظر و جشوا دا سید انسان پا مال کم دا اللہ حق دے غیط مالی عبادت وی لکا صدق شوا صدق نفلیم وی او صدق فرزیم وی لکا زکاة کے سڑے ورکے ظاہر کی خو انسان دا وی جدا صدق زور کم زمان دا مال با کم شی لیکن پہ حقیقت کے فصدق مال کمی گی نہ زیادی گی او پدے کے حدیث موجود دے دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پتر میدی دویم جل کے پیغمبر مبارک قسم خوری دا حضور پاک خبر بے قسم مولا دلیل دے مک بے منو دا قسم تس ضرورت دے خدا صحابہ تا قسم خوری امت تا قسم خوری مسلمان امت تا نو صحابہ تا مسلمان امت تا قسم ضرورت دے من خوی بے قسم خبر منو و کل کل یو خبر چی اہمی یا یو خبر سو غیر مضبوطی نو قسم پی خوری دنیا دا قسمون خوڑل من دی پیغمبر علیہ السلام فرمائی کہ دیر قسمون بنا خوری او دا خدای نوم دا دنیا دا پار لا تجعل عربتا لی ایمانکم که دا اللہ پاک نوم دا قسمون مخوری دیر دا دنیا دا پار بنا خوری بیزایا یو شی خرسے او پدروغ یا پرشتیا قسم خوری چا شی میں خرسی یا دا یو شی عیب پٹھے و قسم پی خوری یا اسم نوے و دنیا لی مخورا او دا دین دا پارا چکل خبر کلکے او مضبوطے اگر که اوریدون کے انکار نکی ادی منی نو بیام دا خبر تاکید دا پار قسم خوڑلی شای اللہ خوڑلی دی والعصری او پیغمبر مبارک دیر زیاد پا حدیثو کے ذکر راغلے چیر حضور پاکم دا سے قسم خوڑلی دی جدا خلق و خبر ذہن تا مضبوط شی نو پدی پیغمبر مبارک قسم خوڑلی بدریو سے جن یو ای پدی قسم خوڑلی دی چی پا سوال با مال زیادی گی نا خلق لگی سوالو نا کئی دیو بلنو پیسے را گنڈی دا دیر بے جورا مولوی گناہ دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چی سوک سوال کئی دا قیامت قرد برد پا مخ کی دا وخ ٹکڑا نی تشدو کی بیدا سی سپیر مخ بینی ولی او دا چا مخ بزخمی وی دا قیامت پرد زکا دنیا کی امتدہ اخبر مخ زجی لکی دا خلقو نا غفتن گوا او یو صحابی را غی سوالے کو رسول اللہ مبارک او فرمائل ور شکور کی دا کر سشتا نو آمی کر اسم نو پکور کی یو کاسا و دا لرگی او یو زور سادر اے روڑن پیغمبر علیہ السلام ملاغت دوارا خرس کرن او و دیوی ورش تبر والا تبری والا واغشتا او پخبل اللہ سو مبارکی پکی والا لرگی ٹک و ویشا بزنگل تدو خشاک روڑا چی سور و دیو نبینم اغبت او خشاک بے کو او درولو بے او خرصو بے خود پاک ماندار کدان لے سامان مواغشت ارس حضور پاک کو فرمائل گورا لأوچت لاس الید العلیا خیر من الید السفل لأوچت لاس دلان دلاسنا بہتر دے چا دلاس منی سا سوال مکا وکا سوال کہ دا اللہ نا سوالو کا ورکا خلقو لورکا دا خلقو نمکوالا پیسے سوالو نمکا وگنا دا حرام دی نن سبا دیر خلق سوال کئی پیسی دان نا پدی یو کاروبار شورو شوی دی پدی خالیو کے دا سخت جرم دی سخت گناہ دا مارون سخت جرم دی حرام دی حرام
چه دا خلق و تلاس نیسی پده گاڑو که و پده کسو که ورن سبا زنانه گردی او پیغلی جینا که گاڑو پورن خطی ششو پوری و تتاو ششه تبای چه مال پیسی را کسوال بکی دا گناه دا حرام دی حرام پده مال نزیادی گی رسول الله مبارک پی قسم خورده دی دویم پده قسم خوری چه که سوک سوک او بخینو پده بردی زد نکمیگی نن سبا چه سوک چه سر زیادیو کی نو دی اور پسی لارش ما ماف کا ما زیادی کرده ما ماف کا ما او بخا اغوی کزه دیو بخم خو سبا بخلق وی چه اومی والی اوم دیو بخا سبا بخلق وی چه اومی تکلیف در کا اومی او بخا تا کمزوریه اسی بیسه چه بخل که تا کمزوریه پیغمبر مبارک پده قسم خوری چه کسوک چا او بخل دی سر دی بیزت کی گی ندل با خدای پدی عزت دیاتای رسول اللہ مبارک قسم خوری او درم صدقه چه سوک ورکی نو خلق وی مال لانا کم شا ما در حضور روپه و پینزه سو مرک پینزه سو پاتش شوی حضور پاک فرمایی پس صدقه مال نکمی گی اللہ بی زیادتای دنیا کیم خدای زیادتای او پا آخرت کی بیم خدای پاک زیادتای صدقه کبھی کی بنا مان نو صدقہ ورکول زمان دقا سوچنے چی دا صدقہ نو ورکی بھی مال کم شو پیغمبر قسم خوری نا کمی گی نو بیا پا کسی کے او مرا زمان رونو پا دی باندی ممتا مثالونا پرا دی مثالونا حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ یو حدیث بخاری شریف کی رازی ملمان را لنو پیغمبر علیہ السلام اگا ملمان پا صحابہ تقسیم را پیکور تا ملمان بودے نو سیاو بوتن سبل صحابی سبل صحابی سب حضور پاکم کورتا بوتن حضرت عبدالرحمن دا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ زیوی وی منگم یوسو ملمان کورتا بوتن وی اتفاق دو چی ابو بکر صدیق منتا ملمانا وادکل چی دینا ملمسیح ورکی پخبل پیغمبر علیہ السلام للا جیتا با دا حضور پاک سر روٹے اخر التلا وی چی منگ ملمانو تسنگ روٹے پیشکل ملمانو نخوڑا ملمانو وی کور خاون سکو ابو بکر مونگوی تاسو ابو بکر سکو وی نکی درسو آغنی مون روڑے نخور چی اگر پا مقا موجودی مونگا خورو داغی مقصد دو چی آدت ابو بکر خوڑے نوی سلے دے چی داغ پا مرگلتیا کی دا برکت دا حاصل کو روٹے ہو دا کور خاون چی درسو نی مون روٹے نخورو مونگ ورطوی کوری دا مونگ لار مونگ تا معلوم دے کاغر آغلیو او تاسو روڑے نو اخوڑلی نو مونگ تا با گوری دیر بدرد وی او تاسو دبے مونگ او اگر زمانه خدا وچی دور بشو دوڑه بوچی او چه بشو بیا با ده خوراک نو ترکاری چی بم کل یخ شو بیا با ده خوراک نو نو گوری کراغه و تاسو دوڑه نی خولی منگ لام کار گوره زال نام گوره خو سکی گی گوره ملمنوی ترسو چه حضرت ابو بکر نی راغلی نو منگی نخرو ویده که ابو بکر راغی پلامی ویده خود پت شو ما ایما تا پتا وچی دی بوز بو سکی ویجی سنگ رانه نوات نو بی بی تا وی مور تر علاوه چی دی ملمانو نم روڑه ورکلی دو کنه دو ورکلی مونگ ورطه وی چی مونگ ورطه روڑه پیش کرده خواهی انکار ملمانو تا وی ولی من کارو که وی مونگوی چی تنی مونگی نفرو وی دا ما خود قسمی کمی خورد دا خود بندگار روڑه را تا پیش کرده تاس روڑه و نخورد ما انتظارم کم سچلو پر ما کی خورده بام کنه زخوی نخورد ملمانو چی تی نخورد قسم پا خود که مونگا مخورد جل جل حضرت ابو بکر قسم خورد ملمانو لیکن زمارون دلت یو بلا مسئلہ مہون رسول اللہ مبارک فرمائی کہ یو قسم دی داسی ہو پڑا جی اگر کل پکار دی دنے کینا دی قسم خورد نو قسم فوراً مات کا و کفارا ورکا مدلت ابو بکر صدی فوراً اوے ویدا شیطانی وسوسا وار مات ایم واچو لو تاسو دیم واچو رولاوی جی دوڑے اکرو کفارا دا قسم بیا خاما خاور کئی عبدالرحمن وی ویچی منگ روٹے خوڑا زوما زما مور و ابو بکر صدیق و گنش میر ملمانو یو خادم امو چی روڑے با نولیو چطول لاندے نبا زیادتے دا چی نولی مو چطول لاندے نبا زیادتے دا چی نولی مو چطول لاندے نبا زیادتے دا منگ با قتل اچر لاندے نبا روچتے دا وی ما تا ابو بکر وی دا ما مور تا چه پلان که دی روڑه تاو گورا دا پس چل شوه دی وی مور میو تی قسم پا خدای چه دا مخ که نلس چند دره را شوه دا منگا مخوالا ملمانو مخوالا خادم مخوالا وی زمونگ یو قوم سر تعلقاتو
او هو چې هغه په سلګونو خلکو لګم نه چې ټول راغون کې حدیث کې موږ ضرب ورکو په سلګونو خلکو وی اغیلم اولیګل او رسول الله مبارک لم ساره غډوړې اولیګل دا خدای رضا چې یو شي کې وی کنه کمیږي باندې ځاتېږي با یو سړی وغه شومو خدای سخی وا اکثر په دې خزو کې سخا زیات دی او په دې سړو کې سخا کم دی دا سړی دې خزو ته وایي کنه تا خو نه راګټه غړ کو به ما چاو دی نه دا څه نه دا د خزې مړ خوږيږي د خاون مال سره د خزې زړه دردېږي خزه چې خیارې په خاون خپه کېږي خزې ته پته چې زما دا خاون سار وختي وته او مازیګر ماښام را پیدا شو د ده نه پې بلا خولي وتېري نو د هغې زړه پې دردېږي خو بعدې قمق لوي بعدې بې وقوفه ښځه وي هغې نولي بس او بعضې پکې دا مي چې ګورې پلار کره شي پټ چلی رڼو کرم شي پټ چلی دا پکې قمق لې شته او بعدې قمق لې پکې نام ته چې بې ځایه لګول کوي بې درېغه د خاون باندې استعمالوي بې ځایه به نه کوي اسراف او تبذیر به هم نه کوي او بعدې دی چې ټولو په تعویزګرو پسې او په پیرانو پسې ګرځي او توره چرګې ترخ کې نیولي او تعویزونو باندې پیسې ټولې کرکې تو نورز گردی دا خدے بلکاری نی التا دو دلتا دو تور چرگ دو تور چیلے دو سوک پکلا دا وی خاون دا ہے دا سم پکشتا خاون خوشحالی کنا اے سڑیا ما خستا دا سر تور چیلے من لیلی دا کاکا سے نو دیم دا سے جگ جگشی وو ازم دا خدے خواخے ما ہے زمین دا سر تور چیلے من لیلی دا سے بابا جی دا سے او خان دی دا سے گڑ را گڑ سی چی دما خدا خو پا مالی را میانس که دا خدا کاکا سی پتا سیل تلش شوی دی دی یو بانا جوڑا کرده سارا سر می تور چی دی من دری چی دا بز پخپلا بوزم یو خو یاد ساته منختی بسر دا اللہ کوی دا بغیر اللہ دا اللہ نما سوا دا بچا نگوز کتا دا پیر بابا دا کاکا سی دا ارچا منختی اپلا دا عبادت دی دان دی اسلام نری دان دولا کر منخت صرف دا اللہ کوی دا بچا مکوی منخت هم خشی نری منختی مکوه رسول الله مبارک پخپله فرمایي چې منختی دا سفیده تا ته نه رسی نه د خدای تقدیر بدلی خو د بخیل نه څه شی روځي څه شی نه ورکوي خو چې منختي وکړي څه شی اعتبار روځي منختي خو ته خدای سره جوړه کړې چې خدای که دا کار دی که دا صدقه کوم او که دی ونکړه صدقه نه کوم منختی مکوه نو بیا چې وکړي کنه من ته به زه ټیلیفون وکړي ما خو منختی کړې ده او ما خو د غوې منلې وو چې که دا کار به وشو نو زه به د غوې ورکوم چې اله خیر الالوم به ذبحه کوم به منحته مې کړې وو اوس که د غوی پیسې ورکړم څنګه به وي اوس به غوی راغلی ما ته وپتل چې غوی د یو نیم لکو روپو دی او که دې اوس ورته وایي چې پیسې ورکړم یو پنځه زره روپۍ به وي په لس زره غوی کې ما خو چې دیګ منلې دی تا ته چا وایي چې دیګ منه حجی بس اس بدا سے ہوگا دیکھ پیسے با ورکو نو کدو و تیب چرا دیکھ پیسے با ورکا نو سرور پیندے در ورکے دیکھ میں مانا لے دے تکٹو کدہ نہ رو اے رجی ماں کو پکی غاک نو کڑے دیم علاقہ پاور پی بولے دکٹو رجو دے گی او دکٹو رجو دے گم چی خشپال اس کے لو رجے و تل اس کے لو خواخائی ولی عرف کے ام دغیتا دیکھ وائی دغه ته روجه وای چې تاسو ډوډۍ له بوځو در باندې سپیره روجه وخوري ته معنی یې رجی دا خو په شپاله زر روپۍ کېږي نو چا راته وایي چې بناخته یې کړه بیا وایي خوب به پوخ کو خوږ یې خوږ څوک څه کوي بیا وایي یاره زه به ته خورم که نه نه به خورې زما بچي به ته خوري که نه نه به خورې یاره زه که پکې یو کیلو څو پته بعضې دا چلو کوي یو کیلو پکې زیاتې ورواچوه خیر دی نو ته نه شي خوړ کیلو نه چې دوه کیلو هم زیاتې ورواچوه مغه دی او مغا رجو سارا گڑا وڑا منختی مکہ بھی منختی بھی اتم نخوری ستا بچی بھی ام نخوری غریبانان بھی ام نخوری مالدار بھی ام نخوری غریب بولا کب دے پیدا کی دے سارے جوڑے مکہ بھی رسول اللہ مبارک فرمائی منختی تقدیر نبدلائی پا منختی کار نکی گی صرف بخیل اسے سشے نورقی دا منختی پوجہ تشے و شیر ہو دے اسے خیرات کوا صدقہ کوا منختی مکہ پام کو چې منختی ولوي کدا کار مې شو نو بس دا وای دا منختی خیخه او بیا د کاکا سه بو پیر بابا نو دا به شنو خدا به تور چیرې به وای تور چیرې کوم ځای پیدا کی
نو عام چیرے چی مثلا پا پینزل لزر رکھے گی نو تور پیدا کئی نو مشل در ایوائی نو سیبا کاکا جی بمشی او ببو بمشی ببوم شو کاکا جی مشو او پینزش پک بچی دی اغم تر خونو کیو نیسی او تور چیلی لان پیو تلی نو کاکا سیب لیا پیر بابا لے بو دی نو بس حال تکی منجور لور کی دا رمت مدیش اغا اغا مشت او دا اغا دی نمال کیو چینی منی روڑی او دل تراشی او بیاڑو خوری چی پانا خوشل پینزی جزا روپے لالے و لگی دی او دا اغا دی نمسے بچینی منی او اغا مال کا مال کا روڑی دلتا پا کسو کی ویچی تبوی گرنی زمزم خوبی روڑی دی یا دا مدینی منوری نکجوری روڑی دا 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 من خلق کرنی دا من کروی من اختیب کروی صدقہ کروی مخینا صدقہ کروی صدقہ رسول اللہ مبارک فرمائی تطفی او غضب الرب کما یطفی الماء النار لکا اور باندے چی دیو بوا چولے اور ملکا دقا سی پا صدقہ دا اللہ کو سخت میگی تکلیف خدا غصے دا وجہ نرا دی کہ اللہ غصہ شی نو پا صدقہ باندے غصہ ختمی گی اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے فرمائی یہ واضح غصہ نا دا حضرت عقبہ رضی اللہ عنہ روایت تے قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان الصدقہ تطفئ عن اہل احر القبور یہ سوک صدقہ ورکی دا قبر دا تاونا با دی خدا پاک محفوظ ساتھی ورشکان پا قبر باندے تطفی وجنی تاو دا قبر رو قبر کچی پریواتی دا قبر دا تاو نبا بچی دا صدقہ بدی بچ کئی وإنما يستذل المؤمن يوم القيامة في ذل صدقته او دا قیامت پر از با مسلمان دا خپل صدقی پا سور کی ولاری خوچی واری بکن سو فیده شوی قبر دا تاو نبا بچی بعد ختم صدقی ورکوه نجی که ورک مال کم شو نو بی خطلیه چه کم شو ستا نکمی گی براب زیادی گی بی خطلیه بچو تے پریده تابا نی با قبر کی اور بلی گی قیامت پرود با پخولو کی ڈوب راتی بچی دی پکاری گی نوسی دی پکاری گی ورک صدقہ دا خدا بندہ قبر کی و قسم پا خدا کدی پکار شی قیامت پرود دی نپکاری گی او ما یفر المرء من اخیف نخپل رورنا او دا مورنا او دا خذ او دا بچونا بخلق او بلنا بتختی لیکن منگوائی بس گھوٹا مورکڑے دا والا بینک ایک دو گھوٹا مورکڑے پا گور کے سنبالو جمال کے جد تے صدقہ نورکو فقیر مسکین تا ضرورت تے صدقہ نورکو قسم دی دا سے خلق پا دی وطن کشتا حقیقت میں رتا ہو جد اسما خان دوڑے پس غریبانا نریان نازدی دا سمان تا پتا تھا دا سے خلق پا دے وطن کشتا یتیمانان ما شمان بچی ہے ما شمان یتیمانان بچی دا والا او ما خلو چی دا روڑا درک دا غریبانان ہو نلگی او دا جامع درکے نلگی دا سے ما شمان شتا دا سے طالبان منگ سرشتا غریبانان چی سہر نا منگ سر ماسبخی نا پور سبق وی او دا ماسبخی نا پس دان لغریبانان دیاری او مزدوری کئی روڑا درک نلگی دا سی طالبان نم سرشتا پلارانو مین درستی دی وی مدرسہ کے بس سبق وئی ما تا پتا دا ما تا پتا دا بابا جی تا سکار کے زی دیالی کو ما نو تا دیالی کے تا بس سکے دا بچے خیر دے کہ دے علم ہو کی زی با دیالی ہو کم مزدوری بگو خوش دا بچے میں علم ہو کی یو راغے ما شو میزان سر را وست بدا حفظ کو او دے نقی دا لکوی کا نصیت ورتاو کا وی زی گمڑی خرسوں پا گاڑے باندھے پر گنگڑوں کے بسوں نہ پیسی گنگڑی خاص خدا دے تا مریض نہ پیخ ہے کہ مریض در پیخ ہو اور ڈاکٹر للاڑے اور ڈاکٹرانو کیم خخ لکشتا برحم دیلم شتا خوبا دی ظالمانم پکشتا ڈاکٹرانو تمزیم کی دا خدا خاطر ہو کیا دا غریبانانو خیال ہو ساتھ کہ تا پنزوس مریضان گورے نو دے دیر شو نوال فیستا دے شلو غریبانانو نمالا او پتام زکات شتا ڈاکٹر سے پتام زکات شتا پا زکات کی دارو والاو دے غریبانانو لیا ورکا معمولی پیسو دارو وطاو لکا ظلم مکاوا اوزی لانا قسم پا خدای چی اوزی ایک سرے ضرورت نی ملی کا لیبارٹرے ضرورت نی ملی کا الٹراساؤنڈ ضرورت نی ملی کا ضرورت نی نورتاو لکا مالا دا غریب مسکین نفیس گزارو کا غریبانانو مسکینانو سرا اللہ بدر باندے رحم مسکنان دی فقیران اوگی گردی نار گردی ستا بچو درے درے کوٹا چولی دی او یتیم بچی صرف کمیس دی کوٹ دا غریب نشتا
تا دا بچی سلورو پینزه جوڑه کیڑه و سپلی دیو یتیمانان ما شمان دی پا پردو کورونو که خدمت که این سپلی نشتا کیڑه نشتا دا تا پوس بتانا خدای کئی کبا نکئی ان فی المال لحقا سوا الزکاة رسول اللہ مبارک فرمائی ستا پا مال که لزکاة نیلا و نور حق و لمشتا قسم دی دا سی خلق می لی دلی دی او تاسو بی امکینه چه اغوی سرا گوته دا و دا دیرانونو نا پوستکی را گوندهی او گوته و سر یو دا دیرانونو نا زالک کاغذونو زالی ٹکلی را گوندهی او خرسی اینه کنینه تاسو اینه دلی کنینه پڑیران گردی مون کچھ پڑیران تو پینزگ ازتی لیر جو پوست سوستی مو تم ٹکل رومان نیو سبا کوئے پڑیران سبا کوئے پاتی بشی زویتا نوسیتا با پاتی شی کلوسیتا با پاتی شی پلی دا خودے پر ازان نور کوئے کم بشی پیغمبر مبارکوی نکمی دا زویتی میں وادی لکونا لگو دا لورتی میں وادی لکونا لگو محرون دی و جہیزون دی دا دنیا پیسے لگو خواکی میں جمعات جوڑی کی اگلی نور کو خواکی میں مدرسہ دا اغیلہ نور کو خواکی میں یتیم و مسکین دا اغیلہ نور کو خواکی میں کونڈا دا اغیلہ نور کو دا بز اختبہ کو منگا نمال بکم طرف دولو ورکے زکاتو لخپل پورا ورکے اخپل صدقی پورا ورکے قسم پا خود برکت پی پکے دا اغا چا اغا سوک ورکے کہ لے لری لا ونلری نہیں نو خذ سخیوا او خاوندې بخیلو نو خذ به وتوی چې صدقه ورکو او دوی کمیږي نو یو ځل وته خذ وی سړی ما پټو ته بولا چکر لگا د چې زو خذ سیل بر باندې کوم نو لاړ پټو ته بلا پټیو د سړی ارد ګل دې دا خذ ور ورو دا ارد دې پی دې سر ور کته کو ګوري وتا او دا سړی لال پدی پولو ګرځي پدی باغ کې ګرځي پدی چمن کې ګرځي او پدی باغ پټی کې چې سړی یې باغ کې چکر لگاو خله ته ویا خله راځه کنه چکر لگاو وی صبر وکړه سړی درد بیا و تواز وکړه سړی خله راځه کنه چکر لگاو ته سل راغلې وی صبر وکړه لک صبر وکړه بیا و تواز وکړه یا خله ټول راز پدی سوی کې تیر کړه کوي کې دنه سپروتی دې سم نری پروتی ستا ګوره وی لک صبر وکړه درد زړی ټول ولا سیلو نو کل چکرې په پټو لګاو خلو مغه کوي ته ګوري اخره کې راځي خدای دې مردار کا بیخ دیو ته ما دې کوي لا روسه کوي کور نو سار مې راوسته کوي ته نه غلې غورې ته سل راغلې وې سړی ما خو یو ناشنا شي په دې کوي کې ورته سل ورې دې په تر شکر وې دې چې وخت راغلې منو دې او بو ته ګورم دا نه خل ارد ګرځي او بر ولیا کمی کې نه په دې سوچ کې پرته هم چې دا نخه به اوس لاندې شي اوس به لاندې شي اوس به لاندې شي بلا اوبه تېره ووتې بلا باړه اوبه شوې اوبه خور روان دی او دا اوبه پوټي د هغه خپل دی نه نه لاندې کېږي په دې سوچ کې ما هېڅ ته وایي خدای دې مرداره کړه ستاسو پیمې دې نیولې واره شي ورځ دې په دې تېره کړه دا نه کمېږي ولې نه کمېږي دا دومره اوبه چېرته راوځي وایي دې پسې شاته نورې را روانې دا ته نه ښکاري خو د شانه نور را رواني چینه و ته لګي دي دي نور را رواني دا کمیږي نه تاته نه ښکاري وي ښه وي او نو استاد خدای دا خاص په می قنا به مراد میراد دي دا صاحب قنا سوی می دي نیولې قنا څنګه دا نه کمیږي ولاند نه ور پسې را رواني دي نو قنا د قرانګي په صدقه ما نه کمیږي لاند ور پسې نور را روان دي او قنا به سو په یي صدقه باندې مال کم شي یرا ملک دا دنیا واقعات تا ذکر کم خوچه کم نسبی و ذاتی شو می پا خدای قسم که روپه ام تیره وزی زان تیر نلکی گی داسی دا بی غیرت هم امیلی دیلی زان تیر نلکی گی نو بل دبا سور گی نمی لیدلی دی حقیقت دا تاوی زان تیر نلکی گی سپلیٹو نمر شلی دلی گردائی او جامع ټول عمر شلی دغا چې یو جوړه ځان لکه د اختر له ساتلې اقه یو جوړه اختر کې چې بس ځان ته نړۍ کېږي ټول عمر پیاده ګرځي سایکل ګرځي چې دا غریب په سوزګي کې په پلان کوټ کې راتو قسمت دې غوا خسرې په اختر پر اوسري خمالداران د توخې بد خبره جو ترې شرمو ما خمالداران د توخې سره په قربانې پر اوس باندې به غوا خوري پراټه به کور کې نه پخېږي دا خدای ظالما په ځان خدای نیولې سپیره دې ته سپیره وای چې دا بل ته نه لګیږي دا بخیل دی او چې دا بل ته نه لګیږي او ځان ته نه لګیږي دا دله کنجوس دی دا کنجوس دی
نیک بخت په ځان ولګاو په بچو ولګاو صدقه اخره په خپل چې خدای نعمت درک په خپل خو اخره نه کمی ساتم نو چې مړ شوم دغه څه دی هغه مال هغه بچو ته رستو پاتې شي بچې په مزه کې بچو له نه ورکړي ډېر پکې داسې شته نه ځان تړل کېږي او نه بچو تړل کېږي اوسرا خدای پاک دې اوسو بخې هغه مړه دا خاوند دی مړه دی مال راله ما ته سړي ته میرا مینا تو کاوی چې سب شي وخه نه راوړي سامان نه راوړي راته وایي چې به دغه سبزیانې مبزیانې خورې نو ما ته یې خورې کنه سبزي ښه شی دی نه خیره بچ ماشومان جاړي نه غوښې چرک پسې او دې ځانې سپېره نه راوړي نو ما ته یې وایي ښه دې خبره یو ښه دې په پوره چالاکه وه ما ته یې وایي دا سپېره دی وایي چې دې بار ته وځي نو موږ ځان له ښه چرګان هم راوړو خورې او خسر کلم خورو خبر آبر او چی دی راشی نو دل شوطل موطلو خود کهو ما کیو تکی دو خورا دی خوشحال ایتی کنی بچو بیم شوطل خوڑا دی او ایمون خدا برده چرگانم خورو خق وقیم خورو او خب پروت روڑو زال لکوٹا کی کینو یو بس رخان دو چی بس سری را گلی دی من لے گردی پا زال سپیر خدای نیو دی دا سم پکشت او دا سم پکشت با دی خدیم شو پالا قیری دا ما ته پته ده یو سړی و هغه سخي و ښه دی شوم او ښه دی به اتاق والې خواکون چې مه راوړه هغه د نر بچي بس چل کوو هغه به ښه غوښه راوړه او کټوې ته به کېناست او ځان له به یې پخه کړه او کې به ناسته و هغه پوټي به یې ته ټولو خوړل او اخره کې چې به دوه درې ټکې خوروا پاتې شي ښه دی ته راشي تاسو هم د دې اهل یې خورې دا خوروا کارې د مارونو صدقه ورکوې چا چې ورکړې ده او دا غریب حق ساته دا غریب چال ساته پا گول که چلی یتیم ده و مسکین ده و کنده ده و غریب ده لما پا خدای قسم چه قیامت پرد بدن خدای داغی تپوس که قسم میره تاو بلی ما دیر جمال تا قسم حدیث ده چه اللہ, اللہ فرمایی حدیث قدسی چه ما دانا روڑای گفته و مال را نکلی او ما دانا او بغ گفته و مال را نکلی اللہ تا روڑای و بغ والی تا نا جوڑا کیگی زمار زمار تپوس ندکلی وی دما گاوندی دن روڑای گفته و کنه زما گاونډي در نو بغوخته وکړ ا بیمار او تپوس دې هغه کړې دا تپوس وکړي په دې شوم ته مکه وې کله مشوره شې ما ته دې جمعې پر ورځ ودرېږي و تا خو ویلې ودا سي او خو ما شیخ ولال کم شو نه به کمیږي هو چې د خدای د رضا لپاره کې نو مو دوریا و پکې نه کې حضرت ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنه زمانہ ما نه عيد د زکات او زکات نه انکار وکړ حضرت ابوبکر صدیق جہاد وسره شروع کو نو بس خلق و زکاتونه شروع کړ او یری دل خلق بیت المال دک حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ حضرت ابوبکر خاص مشیر سینئر منسٹر چه وتا وای خاص وزیر او الهالم بیت المال میکته و چې بیت المال میکته د بیت المال چې کوم ناظم و ملوک امور او سیکرټری هغه ته ملک ترا شکی نه ما سره چاچا لور کوي لیست را تا کې خو چې دا غریبانا دي دوی له موږ د میاشتې د کال دومره دومره شی وي دا قانون دی چې بادشاه به غریب له شی ورکي د بیت المال نه به غریب له ورکي کونډې له به ورکي یتیم له به ورکي او که کوم انسان د لوږې او د تندې د لاسه لاړ برباد شو د بادشاه نه به خدای ته پوس کوي نن سبا زمون بادشاہ نه خپل غټای ټګه غټ غټ سنداګان غټای غریب ته یې په وزیرانو یې خوري په مشیرانو یې خوري د اسمبلې په ممبرانو یې خوري هغه خلق له ورکوي چې په چي د حکومت ولاړ دي حالانکه حکومت په دې غریب عوام ولاړ دي دغه خلق دې غریب عوام پاس کړي ځان له سیب په لندن کې او په سویزرلند کې او په یو دې بل دې بنگلې نه چې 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 غټه غټه پلازې جوړې کړې په سو زیر روانه ده په تبه یو کړې خلکو ظالمان پک لکلو نه پکرون نه په اربونو نه په کیربونو مال دې ظالمانو وو دې ټولو لیډران دا ګنده لیډران دا سپیر او بار ملکو لري ته ارس یو له مون ټولو مرو دې خلکو په پلان کې زنده‌باد او پلان کې زنده‌باد او پلان کې زنده‌باد خور پړقو تازه سر تاله سچ زنده باد منګله غ جوړ کړي په اسلام آباد کې غټ غټ کوټه غ جوړ کړي پینځه پینځه شپږ شپږ ګاډي د یو یو دو دو کرونو روپو د هغه پوجر کې ولاړ دي شل شل نو قران هغه ته مخ کې رسلو کې یې سپیرس تا پکې څه شو
جنگ مو دیکھ مو تاکو دا دے خلقو دا پار یو پل تا مون کنزل کو دا دے خلقو دا پار دشمنے مون خلقو دا واقش تر دے خلقو دا پار پا جنڈا جنگو پا یو جنگو پا بل جنگ دشمنی کور پا کور جوڑا دا پلارو زوی یو بل سر روان دی دا تربور سر روان دی او یو بل سر دشمنی دا مازی پا که دا چاہ دی منگو مقتا پیتے تراسو منگو مقتا پیتے تناسو او مقتا دالو تناسو ورشو گولا چاہ غوی پا کورولو که زان لا غٹ غٹ فارم ہو سے جوڑی کلی دا گے خلقو او پا کورولو که زان لا پا کوٹو که دن نیزان تا حوزو نا جوڑ کلی دو پاگے کے لام بی او زال لے پکوٹو کی دل نہ دا سی باترومو نہ جوڑ کری دی کنا چی چی لاس مگلم نہ گواری چی سنگ غلو کی او بٹنو وی نو خود با خود پریشر شروع شنو پرشار شروع شنو انزی بدے زال لے لاسم نہ ورولے مگ دولو مر سادین لزو دان پوری لوٹے مگو دولو مر پسادین کی دان پوری مگ لوٹے مگو سار مزو مازگر مزو او لوٹے دان پسرا کائگو او پیا خوب او دسونا کو بجلی کا لویو کلا نیو گیس کلا لویو کلا نی او پلان کے زندہ باد او پلان کے مرد باد او پلان کے زندہ باد بے خموزن ایک بخت سادگانو خدای تا و گورے زانو پی جانے خدای او پی جانے را شے خدای تخکتا شے پری دے دا بوتا من دا خدای نا نیری گو دا پا مونگ دا خدای قہر او غضب دا پاس را سور پروس من خدای تا مخ نکا من جمعات تا مخ نکا من مولا پسے کنزل اکرل من مدرسے پسے کنزل اکرل من تبلیغ پسے کنزل اکرل من گری پسے کنزل اکرل ارسو کم سپک کل دا لیڈر دا پارا کرنا دا دستا قبر کی بدا لیڈر سنگی اقل نہ لرے سوچ نہ لرے سکوئی پکم طرف روا دیا بادشاہ لبا تب اس کی حضرت عمر ہوئی وی کدا فورات دریاب پغالا یو سپید تندی نمر شوی دا عمر نبیتا پوس کی یہ دا بادشاہ ہوئی جو بیت المال میں وقت بیت المال ڈکتے ہو دا ارچا دا پارا خپلی سب مقرر تھا حضرت عمر بھی مدینی خلق ہما پہ جندل لیر پشا رہا شو شکر دے خدا یا جٹول و غریبانانو کنڈ و یتیمانانو نمو دے لکلی شو ویچے میں وقت تل یو کنڈ دا او دا غیر نم لکلی شوی دے خواہی تا تنخانشتا ما تا پوسو کدا گا سیکرٹری سیب لندن تراشا لکا نمو تا سیکرٹری وائیو دا دے کنڈ دا پارا تنخانشتا وینا ولی یار بس ابو بکر صدیق کوئی چیز لمو ہر کرے دا خود پی جنم دا خود کڑ نہ دا تے خو اس سوک نشتا اگر نہ بیری گوری ونا یاد دی وتے وچ دی لمو ہر کرے دا کون نہ مات معلوم ہو خوبیا میں پتہ ان سرولی کلا اولا لم دا کون نے کوتا حضرت عمر رضی اللہ عنہ وچ والا لم دے کون نے دروازہ کیوں دے دما سب دا گینم دے وچو ما ویدا شکار بکو چې ستاله د ډوډۍ او د اوبو چې څه بندوبستي ما ته ټیم وښایه زما د کور نه به تاله راځي کونډه اواز راکړه چې زلمیه خدای دې خوشحاله کا ما ضرورت نشته زما یو ګاونډي دی سر روټۍ غروړ بل ګاونډي مې ماښامه غروړ هېڅ ضرورت نشته پوه شوم چې ابوبکر صدیق ته پته ده چې د دې ښځې خبره روانه ده ځکه یې ولد تنخواه نه ده لیکلې د کونډې ما ته ویل زلمیه که یو خدمت مې کینو هغې ته زه محتاج یم ما وایه خورې څه خدمت دی وی زما دا کور د خټو لوټو کچرے دا جارو کول غواړي که روزانه ستا وسي او څوک رالیږي یا ته پخپله راځي دا کور راله جارو کې او دا خدای رانه غورځی او ګرمي ده چې دا رانه چوکاو کې او دویمه دا ده چې ما له تازه اوبه راوړل په کار دي زه چې دا منګیره تره یخو بوره ډکوي دغه یو خدمت ته مې ضرورت دی وی ما ته وایي چې ښه خورې ور لرې کا چې هم نن نه پیشو وی ما ته وی چې نن خو یو ظلمی راغلی او دا کار هغه کړی دی او زه خو پاسېدی هم نشم زه خو مزور یم په کټ کې ناست یم هېڅوک مې نشته نه مې زوی شته نه مې ورور شته نه مې پلار شته نه مې خاوند شته هېڅوک نشته وی ما چې ښه خورې سار له به زه راځم دا ډوډۍ به زه کوم زه به هم جارو کوم چلقاو به هم دله کوم او یخې اوبه به درته اچوم وی بس ټیک ده خدای رسوله خو که دغه خدمت د روړی موړی ضرورت مې نشته وی سال چې به مونږ وکړو اشراق مون پس ورلم کونډه له میواز ورکه کونډه دا غفرونه کس راغلی مو دروازه سین کولاوی دی چې کولاو کوم او دا کار وکم وی بچی ته خو لیټ شو کنه وی هغه پرونه سړی راغلی او هغه ستانه مخ کې هغه کار کړی وی داسو ارسو کې دی بل څوک جوړ راځي وی سار چې مې مونږ وکړو نو مانځه پسې نه غوړلم چې دا کار د کونډه خدمت وکم وی بیا میواز وکړو چې کونډه لنکه زرا غلی ما وی بچی ته لیټ شو کنه اگر سڑی اگر کار کرے ستانے مخ کے کرے
وی بس د پوی شو مچ ارسو کړي او دې پښمنی د شپې راځي او دا خدمت کوي زب ټیک تا چې هغه خدمت کوي ارسو کړي خدای دې وسره خو کې خو ګورم کې دا دې سو کو پښمنی راځي د شپې غله غونډه یو ګټ کې و درې دم بجلی بجلی خو نه هغه زمانہ کې یو سړی راغی او سړی پټ کړی درد دې درب درب باندې را روان دې دې او چې یو ځای لا راو رسید نو سپلې وسته رو رو روان شروع رو په قلار قلار ډبار نه کوي چې یو ځای تول سید نو بیا سپلې واچولې بیا په درب درب والا دې یاره سړی باندې خو می شکر راغی سړی پټو مخې پټو تیار وا سړی دا چلو کچې لاسې د بر نه ورچت کو ځان ته د دن نه زنجیر کولاو کا دروازه ټیټې وي ورننه وته چې ورننه وته نو سړی جارو راواغشت او پوری مکمل جارو دن نبار یو شان لگیا دی و کور جارو کئی او بیا غا خزل را گنڈ نکل لوخ کی واجو لے بارے پڑی ران گردائی کوری والا خس صفا دی او صفیہ نفس ہے غا منگو کہ چی زڑی ہوگو غیر آواغش تو کوری والا خمہ دی در چڑکاو او بیا لال مشک غاڑی توا چو دی سڑی او دا بار نوال یخی اوبر اوڑی تازا منگی و دا ڈاک لائی او بے چڑکاو کلی لا سنے ہوئی دل بے سڑی لا رواش دروازے ہو پسی واپس را زدیر کلا او رو گوتا زیم جارو کو خزلې مغور دور چلقاو به بیا خوا جوړې چې سړی ما تر نږدې شو ما ورمنډ کړې او سړی مې کلکونه و چې ګورم چې دا څوک دی چې په نیمه شپه راځي او د کونډې دا خدمت کوي او ځای ولا جارو کوي هر څوک کې دی خدا خدای ډېر نیک بنده دی دا خدای یارې په دې لکه دن نه پرته را یې سړی مې سنگ راونی و سړی را ځان خلاصې ځان نه تر نه کوي خو ما خو پېژنده پېښو ما خو چې د مخ نه مې صادر لرکو دې مخ ته مې ولو کتل سړی څوکو د رسول الله مبارک خلیفه ابو بکر صدیق رضی الله او ابو بکر تا تا سکه په خانه کې د دې ښځې تنخانه نه لیکلې د خدمتونه ټول د دې ښځې ته کې ځای ولا تجارو کې نن به د مسلمانانو بادشاه خو سکه وزیر خو سکه ممبر را بچی رچا کور بجارو کی دادا خدای را پڑکی دادا کون دے خدمت پڑکی تو رکھتے چی مانا با اللہ دا قیمت پر استفوز کئی اس برون لگ منگ ہم سوچے کو چی زمون پا گاوان کی سمرہ کون دے دی زمون پا گاوان کی بس سمرہ یتی مانا نی زمون پا گاوان کی بس سمرہ مسکین آنی رسول اللہ مبارک فرمائی چی کم سڑی دا یتیم تربیت کی انا و کافل الیتیم ها کذا فی الجنہ زو دا یتیم ذمہ دار چی یتیم خدمت کی دا جنت کی بما و غدق قصی یوزے ہی یو بزر مگوئی نا خپل بچی لبو ورکون نمارا دی میوی خوری مالتے ہو سیوان او کیلے دی خوری و یتیم بخپل کر کے مڑ دی صرف او صرف زمارو هر د محله خلکو په خپل محله کې د یتیم په خپل زکات هم د یتیمانان او د مسکینان او د کونډو له ورکو خدای شته قربت په خاطر شي بیا به موږ دا چغې نه وچې دا شی ګران شو دا شی ارزان شو خو موږ خدای نیولی موږ په خپل باغ کې چې د باغ کې مامې ودا کاغه کې هغه عشر په صحیح طریقه ورکو غربت ختمېږي موږ په خپلو پټو کې که عشر په صحیح طریقه ورکو په خپله ګوړه کې په خپلو بوټو په خپل پستونو کې که موږ هغه عشر چې کومه د شریعت اسم مقرر کړې ده هغه خپلو غریبانانو له کونډو له یتیمانانو له وجدارانو له ورکو غربت په خپله ختم حضرت عمر ورته وایي ابو بکر دا ته څه کوې دا به بچی ته ویلی ما ته به ویل ما بچی ته به ویل غلام ته به ویل نو کار ته به ویل دا کار به وای کی دا پخپل کې وی و جړل ابو بکر صدیق چې قبر کې سوال زمانه او چې ته جواب ورکې استاد وی به ورکې زماز وی به ورکې غلام به ورکې نوکر به ورکې ال ته به ورکې دا جواب کې جواب به زوال رسول الله صلی الله علیه وسلم له یو زنانه صادر وروړو او هغه زنانه په هغه صادر کې وته پلس کین کړی او بوټین پی کړی و ډېر ښکلې صادر پیغمبر مبارک له جوړ ډېر ښکلې صادر او چې څنګه یې راوړل رسول الله مبارک ته ودرې دا ودا الله رسول دا د لمه په خپل الله سنو ګور زونډی کړی دی او دا بوټی می په درته کړی دی په دې غاړو باندې دا می دل را وسته ته واچي صحابه وی ودا حضور پاک وته ډېر سخت ضرورت ځکه چې هغه کم زور لګې والی نو هغه ته ټوکلې لګېدلې ازه پدې شلې دلیو وی ساده ری واغښت نو ډیر زیات وته حضور پاک خوشاله شو او ګور ته نه نه وته هغه زور ساده ری لری کو دې د پرتو پدې لنګ لنګ به زیات استعمال
چې بار تر و خشته خپل زوندو والا صدر هغه لنګړي یو صحابي و دي محسن هاذا صح کولې دي مال بیرانه کې مال بیرانه زر رسول الله مبارک ګور تلل هغه زوړې ځان نه تو کوله صدرې هغه صحابي له ورته کده صدر دی او ته ونه کې دا خدای بنده دا خو خدای مال ورو زما وته ضرورت نه زر لا کشي مونکا ازوړې ځان نه تو کو اقا نه صدرې هغه صحابي له ورکو او صحابي ته خلق وي ما احسن ته کار دی ونه تا ته پته و چې د پیغمبر مبارک و تاجت و محتاج و ته په خوشاله و چې په کې رغو ته او تا دې وادشتو هغه صحابي ما ته دې له نه دیغه چې په کې وادو خدونو لزم ما ته دې له هغه تر چې دا زما کفن شي کفن پیغمبر مبارک واچو چې زما کفن شي او مقتص شو هغه صحابي چې وفات شو هغه صادرې کفن لیکن د پیغمبر مبارک زړه ته ګور صدقه خو ډېر قیمتي شی دی خو که موږ داسې ورکړو ډېر لوی شی دی او صدقه دوه قسمه ده زما وروڼو ګورئ یو لا اله صدقه الا الظهر غنا رسول الله مبارک فرمایي زکات وغیره غټه صدقه چې وي مالدار دی ورکي او بل ځای کې جهد المقل غریب دې هم صدقه ورکي غریب صحابه به څه چل کو پته راته شته صحابه به لاړل نو د ځنګل نه به لرګي راوړو او یې خلاصولو والذین لا یجدون الا جهدهم باقی کے بخیرات بازار کے بے خلق و سر پیٹی اڑل پنڈولا بے اڑل باقی کے بے صدقے کو او غریبانان بو وجزانان بو اس بو سرنو او سب مندل باقی بے صدقہ کو دا صحابو سیدن امہات المومنین چکلا خیبر فتح شو او بنو نذیر فتح شو او فدک فتح شو نو پیغمبر علیہ السلام دا خیبر خمس کے سے عیسا پرے خودا او دا بنو نذیر او دا فدک او سیوے وی دا یو کال نفقا بدا دین او باسو دا بد امہات المومنینی او باقی با دا بیت المالی نو دا یو کال غن بے یو یو ام المومنین لمسلمانان امور لورکا چی بے ورکا چی بدوی مرد بکیدل ارس بے خیرات کلیس پر عبداللہ ابن زبیر حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حالا پا زرگونو دراہم رو لے گئے نو کرے تو ویشا با کاسیٹا کی کویشا چی مازیگر منور پر یوتو نمخ کے داخلہ سے کے دکی دکی کاسی ہے پر غریبانان و پر مسکنان و ویشے لے مال ٹول اخلاص کا چی کلا ما خامیشو روجہ ہوئے روجہ او بانگی ہوئے خادم توی دخوراک سر رو یہ سب نشتا پس برو جماعت او بس برو رو پا او باو مات دیکھ بس نیشت نا خادم و تا غصه شوا وی دم را پا زرگون و روپیه وی دخده نه بخته نو یو روپیه بری تی پریخه وانو اس پا تلیم طالبه پی مرو جماعت خو را وڑیو کنن نو او تاوی چه اس را تا یاده وقتی بری را تا یاده کلیم دا که سخا او رسول الله مبارک او فرمائی وی پا طولو بی بیانو که بیبیانو دے تپوسو کو استانا پس پا پٹولو بیبیانو کے دا ٹولو نمخ کے سوک تاثرا یوزے کی گئے سوک بدر پسی زرمری چی تاثر یوزے چی دا پیغمبر بیبیانو خوبا حضور پاک سرے وی اتوالو کن نیا دا وی چی دا چا لاس اگردی لاس اگردوالے کنائے دا سخانا دا سوک سخی سخی دا پٹولو کے زیادہ سخی حضرت زینب وا او دا حضور پاک پسی فورا بیا سورو دے پس آغا او خاص شد صدقه قیمتی شی دی خان تمام پر خبر عمل کرے صدقه کی سوچو نہ مکرے کہ سوچو کہ شیطان نے پری بس صدقه ور زکات کو تے بالکل پری نہ دے زکات متعلق بیان میں انشاءاللہ رتا ہے جمعہ کے اوپر زکات کو پری دے اخو فرض دی خان مخا بے ور کے او نفلی صدقه ور کرے چ شی پور پخے نے پکٹوے کہ او بلے گے زیادہ کا هم اقا کٹوے چیتا پخے نو یو دو پیالے اوپا پکی دیا سے کا نو یو لگا ہوندی گوان کے یو جاو یو کاسا خورو غریبانا نو لوگ دے گا یعنی ستاسو دا پارا خود صدقے بہترین مواقع دی جماعتنو کی مطالبان دے رہے ستاسو دا پارا وٹا صدقہ دا جماعت کی طالبان مسافر دے رہے دی دا خود دین دا کئی قرآن دا کئی حدیث دا کئی جماعتنو کی دے رہے دی ستاسو دا پارا وٹا صدقہ دا نیم نیم روٹے ورکوے او لگا ترکاری ورکے ونیت دا کہوے چی دا صدقہ دا ورکم چی دا ما پہ اللہ پاک برکت پیدا کی او دا غریبانان پہ دا پیغمبر حدیث دا کی
ورکوی صدقی مصیبت با ختمیگی تکلیف با ختمیگی دا قبر دا اور توبه پی ختمیگی دا قیامت پر از بلا صدقی دا سوری لانده بے دا دنیا مصیبتون پی ختمیگی مصیبتون بنا رازی کبھی چی مصیبتون دی ختم شی او چی تکلیف رازی نو نظرون مکه وی دا مخی نا صدقی ورکوی او قیامت کی با خدای پاک تما چکم آیت کوئے نو دا وگی مثال اللہ پاک ورکی یو پا وسوا بلی آغین با ودو چندو خدا پاک داگی با در تاثیر در دوکے اللہ پا مورا اللہ منطول اللہ صدق و توفیق را کے اللہ منطول مالدار کے مالداری خشیر کے دا حلال و مالی او دا صدق و توفیق را کے دا ریا دا صدق و نمستاد او چی جاسم را صدقی ورکردی پر وردگار ولی قبولی کے اللہ تم دا فتنونا دا فتنو دا مصیبتو نفامن کیو سارا اللہ بریدان بمرو صحت و شفا ورکی زمائیو دوستے ما تیرا جوان دعا کرو ظاہر سے دی پی خور کی اسی کی دامنی نشتا دی پریشان دی غریب منگا مصر پریشان دی کڑیر سے انسان ہے دعا ہوتا ہوگا جب دی پاکو ناری نا اولاد یا اللہ تولا ناری نا اولاد ورکی اور روح صحت مولا ورکی دی چام بچی نی خدای بچی ولا ورکی دی چا ناری نا اولاد نی اللہ ناری نا اولاد ورکی سمر بیماران دی پدی مجلس کی دی یا پکورونو کی دی پدی جمعات کی دی اسپتالونو کی دی اللہ رول روح صحتونو شفا ہو سو قرضداران دی قرضون اخلاص کی چا کیا تا سب پریشانے دی پریشانے پا خوشحالو بدل کی دی خود میں خیلو کندی کی جو سور دی مخ کے دو پا در سنو کی منو بس کل اوزگار نشما دا غا جاوید دی لا وفات شروع مرتضا کا کر دعا وطن کے جب مرتضا کا کر دیر خسر دیر خسر دیر اشتیا خبر ہے اللہ دی مغفرت نصیب کی اللہ دے قبر و آخرت خوشحالی نصیب کی اور اللہ دے وارثاں نے صبر ول کی ظفر اللہ لای گور نا جوڑا دعا و تو کہ خدا پاک روح صحت ول سمرا بیماراں دے اللہ روح صحت نو شفا خدا تم دے فتنہ آفات نو وسات خدا جو سمرا مل مان دے من دی جمعہ تلا دی اللہ ٹول نو پیو یو قدم اجرو نو ول ٹول نو پریشان و آفات نو پہ دعا مان دی د پلان کو د حیدر بچا خور مشه ویلا الله دې وبخي الله دې مغفرت نصیب کی او چې زموږ د جمعه ته چا خدمت او خدا دې ګور شکر الحمدلله کار زموږ د جمعه ډیر ښه په سنتیا روان دي کې خیر غلیم په کې شروع ده مزو په کې لګ لګ کار پاتې ده چې لمو دې او دا د بیجه میجه کارونه دي بر په هغه چت له مونږه پاتې چې هغه په پټ کو الله دې دا کارم په خیر سره تور رسول کی او الله دې جمعه په کې شکر دې جمعه مونږ ته برم پکی ولالی لاندے مولالی او درسون ہم دی پکی چاچے دے بخلے دی چاپا کی تعاون کردے دی ٹول دے اللہ دا دعاو جہان و خیرون و برکات و خوشانے ہوئے مقتاسون دے اللہ راضی شی یا اللہ تا زمون راضی شی خدا تا زمون راضی شی خدا دا فتنونا او دا غمون لم پامن و امان کیو سا دا لوپرو دا جنم خدا پامن کیو سا آخر وقت کے پفردہ کریمان سکر اللہ